دا یو غزل دی چېرته سوشل میډیا باندې وایرل شوی هم دی چې بس دا به اخري غزل دي. پام ورته وکړه لږ د مینې غر په ځمکه پروت دی. پام ورته وکړه لږ د مینې غر په ځمکه پروت دی. یو مړاوی ګل ستا د کوټې بهر په ځمکه پروت دی. پام ورته وکړه لږ د مینې غر په ځمکه پروت دی. یو مړاوی ګل ستا د کوټې بهر په ځمکه پروت دی. او خدایه چې کم یو زورور به وي دا جنګ ګټلی. خدایه چې کم یو زورور به وي دا جنګ ګټلی. په لوی میدان کې یو مات شوی ښکر په ځمکه پروت دی. خدایه چې کم یو زورور به وي دا جنګ ګټلی. په لوی میدان کې یو مات شوی ښکر په ځمکه پروت دی. او زه خو د عرش د منارو سره خبرې کوم. زه خو د عرش د منارو سره خبرې کوم. د خلکو خیال دی چې زما دا سر په ځمکه پروت دی. زه خو د عرش د منارو سره خبرې کوم. د خلکو خیال دی چې زما دا سر په ځمکه پروت دی. او عقله چې مینې په اسمان کې څومره لار وهلي. عقله چې مینې په اسمان کې څومره لار وهلي تا ته د دې نه زیات او ګران سفر په ځمکه پروت دی. عقله چې مینې په اسمان کې څومره لار وهلي تا ته د دې نه زیات او ګران سفر په ځمکه پروت دی. او د مینې راز او نیاز د دې سړي نه وتپوسئ. د مینې راز او نیاز د دې سړي نه وتپوسئ. بیګا د ستورو سره و سحر په ځمکه پروت دی. د مینې راز او نیاز د دې سړي نه وتپوسئ. بیګا د ستورو سره و سحر په ځمکه پروت دی. او په خپل دنګوالي او لویوالي غره هم اوسېږئ. په خپل دنګوالي او لویوالي غره هم اوسېږئ. خو دومره یاد ساتئ چې هر یو غر په ځمکه پروت دی. په خپل دنګوالي او لویوالي غره هم اوسېږئ. خو دومره یاد ساتئ چې هر یو غر په ځمکه پروت دی. او د پاڼې پاڼې ګل قیمت او ارزښت دا وګڼئ. د پاڼې پاڼې ګل قیمت او ارزښت دا وګڼئ چې د شاکر زړګی پر هر په ځمکه پروت دی. مهرباني ډېره مهرباني ډېره مهرباني. چې څوک وګرځي چې زه په خپله مرضۍ چېرته کې یو ګام واخلم. داسې شم ستړی لکه زر میله چې څوک وګرځي چې زه په خپله مرضۍ چېرته کې یو ګام واخلم. او چا راته وي چې ستا توبې ترېنه توبې وویستې. چا راته وي چې ستا توبې ترېنه توبې وویستې. زم چې خبر د میخانې ساقي او جام واخلم. چا راته وي چې ستا توبې ترېنه توبې وویستې. زم چې خبر د میخانې ساقي او جام واخلم. او ستا د کوڅې خاورې په سر شاکر باد کړي نه دي. ستا د کوڅې خاورې په سر شاکر باد کړي نه دي. او لا په تمه دی چې زه به څه انعام واخلم. ستا د کوڅې خاورې په سر شاکر باد کړي نه دي. او لا په تمه دی چې زه به څه انعام واخلم.